د ساينسي آلاتو د نمائش دا منظرونه د فرنټیر ویمن کالج پېښور دي، چرته چې د طالباتو په لاسو د جوړ شوي ساينسي او کلتوري آلاتو میله منعقد کړې شوې وه. میله کې د پېښور د مختلف پوهنتونونو او کالجونو طالباتو په ګڼ تعداد کې ګډون کړی و. دستور کې دا ساينسي آلاتو سٹالونه لګونکو طالباتو وویل چې هغوی سپ کتابونو کې ویل دي په دغه میله کې د هغه زده کړو د عملی تصویر د پېښ کولو هڅه یې کړې دي. دری کنډیشنز دی موږ سره کلایمکس کمیونټی کې چې یو 20-13 رین فال کې چې دینو فورسٹ جوړی کې او 10-20 انچ کې چې دینو موږ سره گراس لینڈ جوړی کې او 0-10 انچ چې دی هغه ډیزرټ موږ سره جوړی کې. دا موږ شو کړی چې څنګه موږ ډیفرنٹ کیمیکلز یوز کیږي او موږ ته پته نه چې دی کې دا اوم کیمستری یوز شوی دا او موږ بیوټی زموږ انهانس کړي. کمپیوٹر سائنس اسٹوڈیم کمپیوٹر سائنس ماڈل منگا جوڑ کرے دے اور دیکھیے منگا ہائبریڈ نیٹورکنگ بارہ کی شو کرے اور منگا پل کالج پہ کی شو کرے جس ہم کالج کے ڈفرنٹ بلاکس تھی لائبریری لیبورٹری ایڈمن اینڈ اسٹاف وغیرہ اور دیکھیے منگ سارا ڈفرنٹ ڈیوائسیز دی بیا اسٹار بس نیٹ ہائبریڈ دسے. میلا کې دا پېښور دا مختلف کالجونو لخوا د کلتور د پرمختګ په حوالہ سټالونه هم لګولې شوې وو چې پکې طالباتو د کلیوال ماحول په خشان سره منظرکشي کړې وه. موږ خپل کلچر خودو کوشش کړی دی. نن چې سنگتا سګورې ما چولې دی دا د وزیرستان ډرس دی. زه بیسیکلی وزیرستان نه بلانګ کوم اور نورم زموږ سټال کې شیزونه دي، شالز دي جنو کو خپل لاسونو نه شیزونه جوړ کړی دي هغه موږ یې خې دي. کې موږ د خپل کلچر باره کې ما خودل کوشش هم کړی چې څنګه زموږ خسي هغه چې دی کوم کپڑیا چې کوم هغه کې سړی چې څنګه وجرو کې هغه کې خپل کلی کورونه څنګه. پدې موقع دا خیبر پختونخوا د اعلی تعلیم مشیر مشتاق غنی مشر ملمو کیا وړخته د هغه پراتک د طالباتو لخوا د هغه تو د هر کله وکړې شو نو بلخوا د طالباتو په مثبت کوششونو د هغه ستاینه هم وکړه. د کیمرامن سید کبیر علی شاه سره عامر عالم مشرق ټی وی پېښور.